محترم وعزیز ڈی ایس اسکول ٹیچر صاحبان صوبہ خیبر پختونخوا، جس مقصد کے لیے ہم کل سب اکٹھے ہوئے تھے، تقریباً 12-13 اضلاع کے ساتھ ہی ہم اکٹھے ہو گئے تھے، اس کا بنیادی مقصد یہ تھا، پہلے ہم نے جناح پارک میں کیبنٹ بنائی پورے صوبے کی، پھر ہم نے تنظیم سازی کی، ہر کسی کو اپنا عہدہ اسائن کیا، سپورٹ کیا، پھر ان مسائل کے حل کے لیے ہم نے تحریری پام میں باقاعدہ تمام مطالبات جو ہمارے تھے وہ ہم نے تحریر کیے، اور جتنے بھی ڈی ایس ایس کے متعلقین تھے ان کو ہم نے ان کے اقنام سے ہم نے وہ تحریر جو ہے وہ تحریر کی، تمام مسائل پر سیر حاصل گفتگو ہوئی، ہماری سیکرٹریٹ میں ملاقاتیں ہو گئی، اور کافی حد تک کام جو پہلے ہونا چاہیے تھا، پہلے کا بھی مہینوں میں ہونا چاہیے، وہ ہم نے آج اور یہ دو دنوں میں ہم نے کر دیا۔ تنخواہوں کے متعلق اسی وقت ڈی ایس ایس کے فوکل پرسن مسرور صاحب نے اور اسپیشل سیکرٹری جو تھے اسپندیار خٹک، اس نے مختلف اضلاع کے ڈی سیز اور ڈی او کو کالس کر کے انہیں کہا کہ آپ کل جتنی بھی ڈی ایس ایس کی واجب الادا تنخواہ ہے وہ ریلیز کر دی، اور یہ سب کچھ ہمارے سامنے ہوا، انہوں نے باقاعدہ کالس کی ہمارے سامنے، باقی جتنی بھی مطالبات تھے ہم نے وہ تحریری جو اپلیکیشن تھی اس کے ان کے پاس چھوڑی ہے، ہر ایک کے پاس، سیکرٹری کے پی اے کے پاس بھی ہماری وہ اپلیکیشن پڑی ہوئی ہے، اور چترال کے جو ایم پی اے تھے اس سے ہماری ملاقات ہو گئی، وہ معاون خصوصی ہے وزیر اعلیٰ کی، اور انہوں نے وہ سیکرٹری صاحب معتصم باللہ کو فارورڈ بھی کی واٹس ایپ کے ذریعے، باقی عنایت اللہ خان صاحب بھی ہمارے مسئلے میں آئے، انہوں نے بھی بات کی ہمارے ساتھ، بیٹھے باقاعدہ، اس کی ہم نے تصاویر ہمارے ساتھ ہے، وہ ہمارا جو اپلیکیشن تھا وہ اس کی ہم نے اس کو بھی دے دیا۔ دوسرے ایم پی ایز اور ایم این ایز گلزفر کے ساتھ بھی ہماری ملاقات ہو گئی، انہوں نے بھی ابھی بھرپور یقین دہانی اور تسلی دی کہ یہ پروگرام انشاءاللہ کامیاب ہے، حکومت آپ کو پرمننٹ کرے گی، لیکن اب اس میں ٹائم لگے گا، اتنا جلدی آپ نہ کریں، تھوڑا صبر سے آپ کام لیں، کیونکہ ابھی آپ کے 6-7 مہینے ہو گئے ہیں، تو یہ تو بہت ابھی اتنا وقت نہیں ہے، آپ کچھ وقت گزارے، سسٹم کو تھوڑا کامیاب کرے، پرفارمنس دکھائے، کارکردگی دکھائے، یہ سسٹم انشاءاللہ کامیاب ہوگا، حکومت آپ کو پرمننٹ کرے گی، اور باقی جتنی بھی ہماری مطالبات ہیں تمام پر بحث ہو چکی ہے، کافی حد تک اس میں پیش رفت ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ ہم مزید بھی ہم نے کوشش کی ہے سیکرٹری ایجوکیشن اور وزیر تعلیم کے ساتھ، ان کے ساتھ انشاءاللہ ہم اگلے ہفتے شاید ممکن ہے، کافی حد تک ممکن ہے، ہم پر امید ہے کہ انشاءاللہ ان کے ساتھ بھی ہماری میٹنگ ارینج ہو جائے گی، تو اس میں ان نکات پر ہم انشاءاللہ بات کریں گے، باقی ہم انشاءاللہ کافی حد تک ہماری امید ہے کہ یہ مسائل انشاءاللہ حل ہوں گے، ہماری تنظیم سازی بھی ہو چکی ہے، یہ اچھی بات ہے، اور باقی جتنے اضلاع سے ساتھی آئے تھے ہم نے ان کو بھرپور انداز میں اور تاکید کے ساتھ زور دے کر یہ بات سمجھائی کہ آپ اپنے اپنے اضلاع میں تنظیم سازی کرے، اساتذہ کو اکٹھا کرے، انہیں آرگنائز کرے، جتنی ہماری تنظیم مضبوط ہوگی تو اتنی ہماری بات آگے تک پہنچے گی اور ہمارے مسائل حل ہوں گی، تو انشاءاللہ میٹنگ کا بھی حد تک کامیاب تھی، ہم پر امید ہے انشاءاللہ، اور آگے بھی انشاءاللہ اچھے نتائج کے انتظار میں ہے، اور آپ بھی انشاءاللہ پر امید رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ چونکہ پتہ تھا مونتا تھا تمخ کی ویلو چھ زمون دا منسٹر صاحب سره میٹنگ دی، ٹھیک شو، اغه سلسله کې مون پرون راغلو، تقریبا د 15 ضلعو نه نمائندگان راغلو چې هغه کې د ډیر او چترال وغیرہ د غټول سواته پورې سیدا، نن زمونږه میٹنګ شروع د شارام تر کې سره مو شو، او د شوکت یوسف زئی سره مو شو، ٹھیک شو، او عنایت الله سره مو شو، او سومره چې سیکرټریز دی، ٹھیک شو، د ایجوکیشن اے ٹو زیڈ ٹولو سره وشو، صحیح شو، ټولې مسلې رالی، زه به تاسو ته تصویران هم درسیم کوم، د ټولو نه غټه مسله چې کوم ده کنه هغه زموږ د 400 وه، نورو ته پیسې تللي دي خو بس صرف یې ریلیز کړي دي، نو د هغې نور څه وجوهات هغې پوجا زموږ 400 کې، اصل کې مسله دا شوې ده چې هغوی ته ما کله دا لسټ کېښودو چېرې جی 39 اسکولونه دي، دې کې د 27 اسکولونو پیسې راغلي دي، او هغه هم په دې وجه باندې موږ ته نه ریلیز کوي چې هغوی وایي چې په دې کې 6 لک روپۍ ډیفیشنسي ده، دی وجن هغوی نه راغلی، هغوی په هغه ټیم باندې ډی سیم ملاو کړی دی، هغه ویډیو ما سره شته دی، او په هغه ټیم باندې ډیو ملاو کړو زما په مخ کې، صحیح ده،
ناغه به دې چلو شي چې هغه مو تدغه خبره وکړه لخوا به ته غوډه ویل چې زه زمون چې کم د چرته دی او نمائنده دې زیور ته یاد ولم چې دا تاسو مو تراولې کې چې لا مسله به مونږ له خلکو خو به ټول نقطه مسله دا ده چې هغه ویل چې هغه پورې دوی تاسو ته پیسې نه د جنس دغه به کی ویل په هر زمان سي چې هغه پورې هم پیسې نشو ریلیس کولې چې سو پورې ته نور سکولونو نه راغلي او دلته دوی مونږ ته ویل کنن چې دا بار سکولونو سو پورې پیسې نه راغلي نو دا نشي ریلیس کړي نو ما تاسو کو چې دا بار سکولونو ولې نه دي پکې انکلود شي وي دي نو هغه دوی ډیټا وغیرہ نه درالي کړي یا چې ارسي کنه هغه دا خبره کوله خو په هر زمان سي ډیټا د ا ټو زد لیکل د 39 سکولونو نو سبا چې کم ده کنه سبا به ان شاء الله دلته سیکرټریټ ته زموږ د بادو سکول کم چې سیل نه دی شو شي دا اغوی ډیټا براولېږي اغه سره به یو لیټر راولېږي دوی به دې ډیماند وکي نو په یو ورځ کې بعد ته دوی سیل نیم راشي دا کم چې بادو سکول نه ټیک شو نو چې کله دا راشي نو په یو ورځ کې اغوی مونږ ته ډیټ لاین راکړل په یو ورځ کې به زموږ سیل شي کم ده کنه د ای جی افیس نه چې کم ده پی ټی سی اکاؤنٹ ته ترانسفر شي تاسو ته پته ده چې پی ټی سی اکاؤنٹ څنګه ترانسفر شي نو هغه به د چا خبره ده خو د یوې ورځې خبره ده سیدا مطلب دا ټول د دوه درې ورځو پروسس دی نور به کیسه نشته باقي هغه سره اصل کې مونږ نور ایشوز د ډی ایس ایس حوالے سره دا کول کنه ډیسکس کول چې آی کی نوبې مسله چې کوم د لیست بده تاسو درولې کې مغوي ته مونږ پورا یو پروپوزل تیار کړو چې یو خو تنخواه منتلی بیسس پکا ده یو تھرو پرسنل اکاؤنٹ پکا ده ٹھیک شو یو چیز مونږ کوم ایگزام ڈیوٹی نه الیکشن ڈیوٹی نه مطلب شماره ڈیوٹی نه چې دا مونږ ته دوی اجازه تر کی ٹھیک شو بل بک خبره دار چې مونږ ته پراپر یو نوٹیفیکیشن کیږي په وایس باندې دوی مونږ ته آرڈر کوي کنه نو وایس خو یې دغه نه کوي ٹھیک شو زه ما خبره بل خبره کوم مونږ دا کړل چې مونږ دې کم از کم دوی اډ هاک دا واړه ٹھیک شو نو هغه ټول خبرو باندې او درې اخري خبره دار کنه چې مونږ سیل دې سر تر زر انکریز شي او ټول دغه خبره په کوم باندې چې مونږ ډیر زیات زور راغوي وړاندې راوړو چې زمونږ نه دی ډیډکشن بالکل نه کیږي ډیډکشن چونکی ډیډکشن زمونږ دغه یو کال له تنخواګانې زمونږ فکس دی وايي کوم چې دوی مونږ نه دوه درې میاشتې ډیډکشن وکړي نو دا استادان بس کوي هغه ټول خبرو باندې دوی پروسس روان دی چې درې څلور خبره هغه مکمل منلې دي ٹھیک شو دوه درې خبرو باندې هغه سره زمونږ ډیسکشن روان دی هغه چې ان شاء الله مونږ ته مالی بحران دی دغه په وجه باندې تنخواګانې مونږ اوس فلخال د درې میاشتو ورکو نو ان شاء الله ټول مسلې به تاسو وخت په وخت خلکی خدا بل لغوند کې وخت غواړي ٹھیک شو خدا ټول نه خبره دا و چې آی کی زمونږ سره د سوبې د ارزې نمائندګي و نو مونږ ته د افتابات خلق د سواد د دیرو د خلق پر مخ ته کې شي د خلق د پرون نه راغلي دي او دون لری لری نه نو اغه ډیر زیات خو رزلټ راوړو اوس چې کوم خبره ده کرنټلی خدا دې چې دا سیل یو باندې الله دوه درې ورځې دغه شي چې دا چار سدې سره د دولس سکولونو مسله ده چې د دې سیل اوی راولېږي نو بس بیا په یو ورځ کې دا ارسه وشي چې شو په حال دا خبره ترې ده کنه غوښه زمونږ ډډ لاین بیا هم کیږي او سیکرټری ته مونږ دغه پرې خو دا غوښتل چې هفته یا 10 دن کې به تاسو ته بیا فون کوم تاسو بیا مونږ ته رپورت پېښ کوو چې آیا تاسو د سیل ملاو شو ملاو نه شو کم ملاو شو یا زیاته ملاو شو چې شو هغه دغه یو خبره بار بار کوله چې مونږ ته مالی بحران نو په دغه وجه باندې مونږ دغه کو بیا اوس اخیری مونږ خبره کو چې سر دې ملګرو چې کم ده کنه ډیر زیات کوششونه ډی ایس ایس د پاره وکړه د کامیابیدو د پاره هغه کې د هر قسمه قربانۍ نه ورکه جماعتونو ته لاړل لاله په کوکل په کولو کې وکړل په کوسو کې وکړل ته دې سو فیوچر شته کنه نو تاسو یقین وکړئ چې د ډی ایس ایس دومره زبردست فیوچر هغه مونږ ته مخه تکي خودو خو سه زه تاسو ته دلته ځکه نشم ویل هغه ان شاء الله زمونږ کله میټینګ وي بیا به تاسو پیس ټو پیس هغه خبره وکړم نو د ډی ایس ایس یو زبردست فیوچر ته او دغه وجه دا چې د منیسټر په خپل انوال دې کنه دغه یو خپل خواهش چې داسې کامیاب شي بل خبره دا څنګه چې د سکیورټی دی وغیرہ بیوروکراسي نو ارسه خو ته دوی لاس کړي نو هغه زمونږ ډیر زیات فیور کړي ٹھیک شو نو په حال دا خبره ترې دي کنه او ان شاء الله سبا چې به زکل ډیو اپس تلل شم او دا غوښ سره کینم چې غوښ زغخت ما او د خوش قسمتۍ خبره دا چې زمونږ ډیپی ډو د تپ اپس کو هغه سره خو زه په هغه ټیم ملاو شم نو هغه سره دعا سلام مو شو دا ټول کیسه قطاره ورته وشولې نو ان شاء الله سبا با سوا 9 یا 10 بجې ډیو اپس تزم البته هم دا خبره فردر دغه کیږي او چې څه کمه پېښه زمون چرته دی حواله سپاتې دي نو هغه به دی ورځ دوه درې کوشي او څه له تاسو سوای ما غوښته دا یو خبره مونږ کنفرم وکړه چې تاسو حکومت سره کار وکړو کنه نو دا یو خبره خو بالکل د ذهن نه وباسي چې یا سیل نشته دی یا خیا باد خو صرف د مخ کې ورسو دادا کنه چې مونږ سره مالی بحران دی په حال دا خبره ترې ان شاء الله سبا به تاسو ته نور ډیټیل هم درکوم خو ستړی ما ډیر زیات نو دغه ما زه دغه شوم بیا به اخر کې مونږ د اخبار وغیرہ ته رپورټس ورکول
نو یو مسله نه کنه دغه لپاره تاسو ټول ته معذرت کوم. بل خبره چې کوم در رجر ټول او دغه د شکور والے د ملګرو د سیل دی هغه مې مسره ډسکس کړی نو هغه ماته دلته افیس وویل چې ته دلته راشه تا خبره بدل ته ډسکس کو دا ته دی مسله دغه مسله چې کوم د پیسو ده دا سیکرټریټ نه ده دا زموږ د افیس نه ده. نو ان شاء الله دا ټول خبرې به خلک کیږي خو بس چونکه وخت غواړي کنه او دا خو موږ یو پوره دغه کوشش مو ته بیګه وکړل په ټولونو کې کنه او ډېرې کیسې قطارې او کله چا تلی ده او کله چا لځه نو دغه خبره تر ده فی الحال ان شاء الله صحیح ده. زه تاسو ته به ډیټیل به انشاء الله نور هم در کوم که ستاسو سوال څه دغه کنه نو مانه بالکل کولی شي مانه به کې ډېرې خبرې مې شوي مې ځکه ستړی موزان لیم ډېره مننه.